Salam wa ihtiram to Mahsilinuta. Thank you very much for this online session, which will be from Salam University to the fifth semester of Business Administration Economics Department. Hope you're enjoying your life at homes. Indeed, there is no enjoyment because people get bored and tired of being at home. But due to the coronavirus, it is incumbent on us to stay at home to be safe. So stay at homes and be safe. Take care of your parents, take care of the old people at your home, so that they be safe. May Allah protect us from all evils, from all illnesses, including corona and other diseases. خدای دې دا وبا زر ختمه کړي تر څو موږ وکولی شو په فزیکي توګه سره خپل درسونو ته ادامه ورکړو. راځو خپل درس ته. په تیرو درسونو کې موږ ځینې مقدماتي شیان وویل چې په هغې کې د منیجمنټ نه نیولی تر د امپلایي رایټس پورې د هغه امپلایي لاز پورې موږ خبرې وکړلې. نن به موږ په دې خبرې کوو چې هیومن ریسورس پلانینګ څه شي ته ویلی شي، ولې هیومن ریسورس پلانینګ ته اړتیا ده په ارګنایزیشن کې، و دیگه استراتیجیک پلانینگ و هیومن ریسورس پلانینگ چی ربط داره و چی فرق داره. د دې سره سره به مونږ ووایو چې ولې مونږ هیومن ریسورس پلانینگ یوز کوو، ولې یوز کوو، ولې اړتیا ده ورته، چرا هدفش چی است، کدام فاکتور ایره متاثر میسازه و ارگنایزیشنل پلانینگ یا استراتیجیک پلانینگ و HR پلانینگ چی می باشه، پروسس HR پی چی می باشه و در ضمن تکنیکسش کدام می باشه، از کدام سورس ذرایع ما می توانیم که هیومن ریسورس پلانینگ کنیم. باز انشالله اگر وقت بود ما سکسیشن پلانینگ را میگیم که سکسیشن پلانینگ چی را میگه و چی رقم میتونیم سکسیشن پلانینگ کنیم. این موضوع ما است در اینی لکچر. انشالله کوشش میکنیم که در اینی کور کنیم. رازو دیتا چی هیومن ریسورس پلانینگ سیشتا ولی شی مخکې له دې چې مونږ لاړ شو هیومن ریسورس پلانینګ ته، دا به مهمه وي، اړینه به وي چې مونږ پلانینګ وپېژنو چې پلانینګ څه ته ویلی شي. پلانینګ مونږ وایو چې مخکې له دې چې یو کار وکړو هغې لپاره مونږ یو څه ترتیبات نیسو، یو څه تنظیمونکي شیان په ذهن کې ساتو یا په ورقه کې ساتو یا د هغې لپاره مخکې تر مخکې یو پلان گذاری کوو. دې ته پلانینګ ویلی شي. In simple words we say that they are methods for achieving desired results. مونږ desired results لرو، مونږ یو هدف لرو، یو objective، یو goal لرو، او د دې لپاره چې هغه اچیو کو، هغه ترلاسه کو، به دست بیاوریم ما پلانینگ میکنیم، ما پلانگذاری میکنیم. Goals or objectives are specific results someone want to achieve. او مشخص شیان دي، مشخص results دي چې مونږ په ذهن کې نیولي دي چې مونږ به په راتلونکي کې دغه شیان ترلاسه کوو. اوس د دغه ترلاسه کول خپله یو پلان دی چې مونږ یې ذهن کې ساتو. دا بیا دویم سټیج دی چې مونږ هغه ته څه رقم رسیږو، هغه پلان ته په کومه طریقه، په کومه لاره سره مونږ به کدام راه و به کدام فرصتها و چالشها ما به تماس میشم یا مخامخ کیږو ورسره. نو د دې لپاره چې مونږ خپل اهدافو ته ورسیږو مونږ پلانینګ کوو. In simple words, we say that
planning is the process of establishing objectives and courses of action before taking action. Or they are courses of action, they are establishment of objectives prior to taking action. مخکې له دې چې مونږ اکشن واخلو، مونږ عمل وکړو، تر هغې مخکې مونږ یو څه پروسس طی کوو سوري یو څه پروسس طی کوو، یو څه پروسه طی کوو چې مونږ objectives وټاکو او خپل ځان لپاره courses of action وټاکو او بیا عمل وکړو. نو مخکې له دې چې عمل وکړو باید یو څه مونږ ولرو، یو څه ذهن کې ولرو چې دې ته planning ویلی شي. What is planning concerned with? So planning itself provides a sense of purpose and direction. It gives a pathway to us to do an activity, to perform or to execute an activity. مونږ وایو چې یو صحیح لاره را پیژني چې مونږ په دې لاره باید لاړ شو نو مونږ به خپل هدف ته ورسیږو. It is a comprehensive framework for making decision in advance. The second definition can be said that a comprehensive framework for making decision. But which kind of decision? Decision in advance. مخکې له مخکې په advance کې مخکې له مخکې د دې چې مونږ اکشن وکړو، مونږ مخکې وویل نو مونږ څه کوو؟ مونږ پلانینګ کوو. پلانینګ مونږ لپاره چې راتلونکي لپاره په ارګنایزیشن کې مونږ پلانینګ کوو نو د مینجمنټ فنکشنز چې مونږ څلور دانې ویلي وو، پنځه او شپږم ویلي وو په بعضې کتابونو کې مونږ ذکر کړلو، نو هغه څلور عمده چې مونږ وایو هغه چې دی ارګنایزینګ دی، لیډینګ دی او کنټرولینګ دی. د مینجمنټ فنکشنز چې کوم دي هغې لپاره مونږ ته لاره هواروي چې مونږ څه رقم کولی شو ارګنایزینګ وکړو، څه رقم لیډینګ وکړو او څه رقم کنټرولینګ وکړو. نو په ارګنایزیشنز دغه کې دا مهم دی چې مونږ پلانګذاري وکړو او هغه څه رقم مونږ پر مخ بوځو. Planning, of course, will allow you to make your decision ahead of time in advance, which will help you to anticipate, to think the consequences, the results of different courses of action. It will provide a direction, a sense of purpose. It will provide a unifying framework against which to measure decisions. And at the end, it will help you avoid piecemeal decision making. It will be not something Hawaii. It will be something that we have already measured on. So we always, all the time, say that planning must be smart. It should be smart in nature. It will be measurable. It will be attainable. It will be time bound. So this was all about planning. Why is planning need to control, to identify the potential opportunities and threats, and to facilitate and control those threats, opportunities? We do planning, and sometimes if an organization never faced changes in the environment, there would have been no need for planning, and planning is one of the functional areas of human resource. So this was all about planning. Now we come to human resource planning. The definition is that it is the process by which an organization ensures that it has the right number and kinds of people at the right place at the right time and capability of effectively and efficiently completing a task that will help organization achieve its overall strategic objectives. We will study what is the difference between strategic planning and human resource planning, or organizational planning or human resource planning. قسمی که گفتم پیشتر که پلانینگ یا پلانگذاری بسیار مهم است
و حالی که آمدیم به human resource planning. what is human resource planning؟ ما گفتیم که organization باید در ذهن داشته باشه که ما right number and kind of people یا کارمند داشتیم یا می داریم یا خیر، چند نفر داریم، آیا کافی است یا نیست، و قسمی که با یک تاسک یا با یک کار یا کسی abilities توانایی را داشته می باشه یا نمی باشه، یا منگا وایو چه right place کی با جای صحیح یا کسی گماشتیم یعنی و right time وقت نبود که اضافی بود یا we say that it was mistakenly hired. There was no need for him in this time, but we hired him. نو د دې لپاره چې مونږ صحیح خلک په صحیح وخت کې په صحیح مقدار سره او د صحیح صلاحیتونو او قابلیتونو سره خلک وګمارو، مونږ human resource planning کوو. definitions زیات دي، تاسو کتلی شئ په سلایډز کې هم کتلی شئ او هغه ما شیر کړي در سره. خو یو څه definitions چې هغه ډېر مهم دي هغه به ووایو، نور به تاسو خپله سټډي کوئ. چې مهم definition په دې کې دا دی چې assessing the future supply and demand for human resource. یوازې د present خبره نه ده چې مونږ کوم څه امپلاییز لرو په دننه په ارګنایزیشن کې، مونږ باید د فیوچر سپلای ډیمانډ خبره وکړو، د تقاضا او د عرضې خبره وکړو. مونږ وګورو چې آیا مونږ که راتلونکي کې یو ډپارټمنټ خلاصو یا زمونږ لپاره یو امپلایي په کار دی، یو پوزیشن چې دی هغه ویکنټ کیږي یا خالی کیږي، یا یو کس له مونږ لځي، یا یو کس ریټایر کیږي، یا یو کس لیو اخلي، پیډ لیو اخلي، ان پیډ لیو اخلي، هغه لانګ ټایم لپاره وي، نو مونږ لپاره یو کارمند ضرورت دی. دا فیوچر اسسمنٹ دی، ارزیابي کول دی چې آیا دغه کوالټیز باندې بیا ماته خلک یا امپلاییز مارکیټ کې یا دننه او در ارګنایزیشن یا آوټ اف د ارګنایزیشن ملاو بشي یا مونږ ته پیدا شي یا نشي. نو د دې لپاره د عرضې او د تقاضا سپلای، عرضه او ډیمانډ تقاضا چې د هیومن ریسورس په مارکیټ کې شته نشته دی، څه رقمې مونږ کولی شو چې واخلو، په کومو طریقو سره مونږ هغوی راغوښتلی شو او کومو طریقو سره مونږ کولی شو هغوی ترلاسه کړو. بله خبره په human resource planning کې ده چې it will eliminate the gaps that might exist in between supply and demand. مونږ مخکې هم وویلی چې ما پیش گفتیم که ما اون مقدار امپلاییز یا کارمند را بگیریم که او کافی و شافی باشه به ارگنایزیشن. وقتی که گپ داشته می باشیم و یک نفر 3-4 وظیفه بدهیم، so it will of course fail the organization and there will be no productivity aboard them in the organization. خلق به نوی مطمئن، په خلکو به بوج وي چې مونږ یو 2-3 ټاسک مونږ بل چاته حواله کوو. نو د دې لپاره چې هغه ګیپ ختم شي مونږ هیومن ریسورس پلانینګ کوو. بل definition چې هغه مونږ په خپل خبرو کې مو ویل چې determining the position in the firm and have to be filled، چې کوم ځای کې پوزیشن خالی دی او څه رقم به چې دی هغه ډکوو او په کومو طریقو سره به ډکوو. نو دې لپاره مونږ پلانینګ کوو. Without clear cut planning, estimation of organization human resource need is reduced to mere guesswork. که چیرته پلانینګ نه وي، صحیح پلانینګ نه وي، clear cut planning نه وي، نو رښتیا خبره ده مونږ به بیا اټکلونه کوو او اټکل د ارګنایزیشنز لپاره ښه نه وي، ځکه مونږ کوشش کوو چې یو اتنټیک یو موثق دغه وکړو، پلانینګ وکړو. نو مونږ بیا ګیس ورکس نه کوو، مونږ فکر نه کوو، اټکل نه کوو، یو قسم اسټیمیشن نه کوو، ځکه ګیس ورک به مونږ لپاره خطرات پیدا کوي او مونږ هغه
خطرات د دې لپاره چې رفع کوو مونږ پلانینګ کوو. یا که مونږ وایو چې زه به صحیح ده یو کس ته هغه که لاړلو خو پیدا به شي ارګنایزیشن کې نه څه رقم پیدا کوو دا کس څه رقم به کولی شو مونږ دې ته اپروچ وکړو نو مونږ صحیح پلانینګ چې دی هغه کولی شو. ولی هیومن ریسورس پلانینګ چې دی هغه اړتیا ده why is it needed چرا مهم است. اول خویی باید در ذهن داشته باشیم که وقتی که هیومن ریسورس منابع بشری نمی باشه کارها پیش نمی روه. وقتی که کارها پیش نمی روه then the organization is gonna be failed. organization fail میشه و ختم میشه و ستاپش و استابلیشمنتش از بین میره. نو دې لپاره چې مونږ کارونه کوو مونږ مخکې هم په درسونو کې وویل چې human resource is an asset for the organization. دا یو asset دی او داسې asset دی چې دا نه جبرانېدونکی دی. بغیر له human resource نه مونږ نشو کولی چې organizations پر مخ بوزو کارونه پر مخ بوزو. ضرور دی چې مونږ باید organizations کې human resource ولرو او خبره په دې کې ده چې مونږ څه رقم دغه کارونه چې دی هغه پر مخ بوزو. نو د دې لپاره مونږ human resource even که چیرته آنلاین بزنس هم وي شاته به بیک ګراوند کې به ضرور هیومن ریسورس وي. یو خلک به آرډر اخلي یو څوک به پروسس کوي نو خامخا هیومن ریسورس په هر ځای کې په هر ارګنایزیشن کې په هر فیلډ کې چې دی هغه ضرور دی. که هغه پروفیټیبل ارګنایزیشنز وي که نان پروفیټیبل وي دې لپاره چې دی هغه مونږ organizations پر مخ بوزو نو human resource چې دی هغه مهم دی. دویم reason چې دی need for HRP هغه دی people need to be replaced. ځینې خلک چې دی هغه replace شي. ځینې خلک زاړه مامورین دي ځینې مونږ سره چې دی هغه ټیکنالوجي سره بلد نه دي. ځینې خلک مونږ لپاره کارآمد نه دي مونږ ټیسټ کړل خو هغوی organizational objectives نشي دغه کولی فلفل کولی او اچیو کولی. نو مونږ وایو چې دا باید ریپلیس شي د دې په ځای بل څوک راوړل شي تر څو organizational goals چې دي د سازمان اهداف به دست بیاریم. third is people leave the organization. بعضی اوقات کارمنده از organization یا از سازمان میره به خاطر چی میره. sometimes they are not satisfied with the work, they are not satisfied with the organization, they are not satisfied from the manager and from the administration, from the management. Maybe they are not given the good incentives for the organization. شاید دوی نشي کولی چې هغه organization ورته رسیدګي نشي کولی یا د دوی هغه نیډس فلفل شوی نه وي یا د دوی د صلاحیتونو د وجې نه چې د هغوی دا ارګنایزیشن پرېږدي. نو ډفرنټ ریزنز کېدلی شي د دې لپاره چې مونږ ارګنایزیشنز کې پاتې شو ښه پلانینګ ورته وکړلی شي او مونږ هغه څوک چې مونږ ارګنایزیشنز پرېږدي نو مونږ باید مخکې نه په ذهن کې وي چې څه رقم مونږ به ورته یو پلان گزاري کړی وي چې څه رقم کولی شو مونږ د هغه په ځای بل څوک راوړو د هغه په ځای چې دی یو بل څوک وګمارو. دې لپاره هم HRP یا هیومن ریسورس پلانینګ چې دی هغه ضروري دی. څلورم ریزن چې ولې هیومن ریسورس پلانینګ اړین دی هغه دا دی چې کمپنیز ایکسپینډ ارګنایزیشنز چې دي یا سازمانونه چې دي هغوی اکسپند کیږي فراخیږي وسیع تر میشه یک دیپارتمنت دیگه اوجا لانچ میشه. therefore that department or that product line needs people and for them organization need to hire people to recruit people and to
select people for them. So for them we need solid planning. Pinzam reason چې there are changing needs that cannot be met by old labor force. Sometimes we face with some problems. We have old people, old labor, which are not familiar with the technology, with the new trends. نو چې کله هغوی ټکنالوژي سره نوي بلد، هغوی ټرند سره نوي بلد، مونږ کوشش کوو د هغوی په ځای نوي کسان وګمارو، نوي خلک راولو. حال دا کیدای شي مونږ ټریننګ هم ورکړی وي او د ټریننګ باوجود هم هغوی مونږ لپاره هغه اهداف ترلاسه نه کړل، نو مونږ د هغې لپاره هغوی باید ریپلیس کړو، هغوی په ځای نور خلک وګمارو چې تر څو موږ ارګنایزیشنل ګولز اچیو کو، خپل اهدافو ته ورسیږو. لاست خبره چې دی هغه په دې کې ټو رایټ سایز د کمپنی. موږ څه رقم کولی شو چې خپل کمپنۍ کې رایټ سایزینګ وکړو. یو خبره خو موږ په اوله کې وکړه د هیومن ریسورس پلانینګ چې رایټ ټاسک فور د رایټ پرسن، رایټ جاب فور د رایټ پرسن. دلته یو خبره خو هغه شوله چې یو کس لپاره، یو صحیح وظیفې لپاره یو صحیح کس موږ باید وګمارو. دویمه خبره دا ده چې کیدای شي په تیر وخت کې موږ صحیح پلانینګ نه درلوده. د دې لپاره چې موږ صحیح پلانینګ وکړو یا زمونږ کسان زیات شوي وي، مونږ خبر نه و چې دا کس خو فری دی یا دا کس زمونږ د ارګنایزیشن لپاره اړین نه و، خو مونږ وګمارلو. نو دا هم چې دی یو رایټ سایزینګ دی. مونږ کسان 4 ضرورت لرو او مونږ استخدام کړي دي 15، نو دا یو کس اضافي دی، رایټ سایزینګ نشولو. یا مونږ 15 کسان اړتیا لرو، مونږ دغه کړي دي 3 استخدام کړي دي، نو دا هم رایټ سایزینګ نشول. دې لپاره چې رایټ سایزینګ وشي، صحیح د وظیفو لپاره خلک وګمارل شي، صحیح وظیفې او رایټ نمبر وټاکلی شي، نو دې لپاره مونږ هیومن ریسورس پلانینګ کوو چې دغه 6 عموما وجوهات دي. درېیمه خبره چې هغه ډیفینیشن نه پس نیډ اوس چې دی کوم شیان چې دی هغه ارګنایزیشنل اوبجیکټیوز چې دی هغه افیکټ کوي، متاثره کوي. So the first one is governmental influences. Of course the government policies are changing, maybe political changes in them, maybe security, maybe human resource policies are changing, so that will affect the organizational objectives. Second, general economic conditions, political conditions were early governmental, and now the conditions of economic, as now we are facing economic conditions due to the coronavirus. So these are the factors that will affect the organizational objectives. Next is competition in the market, in the workplace, in the market is a kind of affecting factor that will affect the organizational objectives. And next is changing workforce. As earlier we said that the need for changing the old employees who are not familiar with the technologies and the new trends, so therefore we need that will affect the organizational objectives. Next is relation between organizational planning, or it's also called strategic planning of human resource. Strategic planning or organizational planning is the process by which top management determines overall organizational purposes and objectives and how they are to be achieved. Organizational planning یا strategic planning overall دی ټول هغه کارونه چې په ارګنایزیشن کې کیږي، هغه د فاینانس کیږي، که د مینجمنت کیږي، که د هیومن ریسورس کیږي، که د مارکیټینګ کیږي، یا کوم نور دغه کیږي، سیلز کیږي، سیستم ډیولپمنٹ کیږي، آی ټي کیږي، د دې ټولو پلانینګ ته چې دی ارګنایزیشنل پلانینګ ویلی شي یا strategic planning ویلی شي، او دا ټاپ لیول مینجمنٹ کوي. So, while human resource planning is the process of systematically reviewing human resource requirements to ensure that
the required number of employees with the required skills is available in the market when they are needed. When the organizational strategic plans are formulated, then human resource planning can be undertaken. Kalachi human resource strategic planning وشي په organization کې هغې نه پس بیا چې دی نو step by step د نورو ډپارټمنټونو چې هغې کې human resource planning هم راځي هغه کېږي. یعنی لومړی باید organizational planning جوړ شي یا strategic planning جوړ شي هغې نه پس بیا human resource planning جوړ شي. We say that organization, business or strategic planning process is the first planning process done by the company. مخکې مو ویل چې هغې کې clear statement دی, mission دی, purpose of the company دی, plans دی, action plan دی او available resources دی چې موږ یې سره کم هغه utilize کولی شو. Human resource planning بیا موږ definition وکړو چې یو systematically reviewing human resource requirements which will say that how many number of the people with which skills, with which capacities is available in the market or now or are required for our organization. Monga وایو چې یو څه پروسه لري د human resource planning لپاره. نو څه رقم کولی شو چې human resource planning وکړو یو څه پروسه ده. نو مونږ عموما human resource planning لپاره همدغه 15 steps دي. ځینې کې به 4 ځینې کې به 15 شپږ به هم بعضې ځینې کې وي. عموما review your current organizational strategic plan. کله چې strategic plan جوړ شو هغه باید موږ وګورو چې څه plan دی, overall څومره departments دي, څومره خلک دي, څومره بجټ دی, څومره خلک requirement دي. نو strategic planning organizational plan کتل غواړي. کله چې هغه ریویو شو نو بیا current human resource situation څومره موږ سره current دي, surplus خو نه دي, زیاتی خو نه دي, یا چې دی کمبوتي خو پکې نشته دی. نو د دې لپاره هغه current human resource review کول دي چې آیا موږ سره صحیح خلک شته, په صحیح جواب باندې ګمارل شوي دي که نه دي ګمارل شوي, یا ما میگم که کارمندای کې capacities یا قابلیت ای وظیفه داره یا نداره او را ریویو میکنیم. Then in the third stage supply demand خبره کو چې مونږ یو تخمین کو, یک تخمین میکنیم که عرضه و دیماند یا تقاضات چند است و چی رقم میکنیم که او را فولفیل کنیم. څومره موږ لپاره پکار دی په مارکیټ کې دا اویلیبل دي که نه دي. نو دا عرضه او تقاضا شوله. څلورم سټپ چې دی نو هغه planning on meeting HR needs. هغه نیډس چې د هیومن ریسورس لپاره پکار دي هغې لپاره موږ کم پلان لرو, کم بجټ شته موږ سره نشته دی, موږ په کم طریقو سره کولی شو چې هغه موږ استخدام کو. و in the fifth stage is implement the plan. We will recruit, we will select and we will train, and if something bad happen, how will we downsize, how will we give layoffs, the termination, all the plan in terms of human resource will be made. So in human resource step, we first determine the impact of organizational objectives on specific organizational unit. Then we define the skills required to meet the objectives demand for human resource. And third, determine additional human resources requirements in light of current human resource and the net human resource requirements. And next is develop action plan to meet the anticipated human resource needs. These were the 5 steps. Now look at forecast of labor demand and forecast of supply, labor supply. We will study these forecast and demands later. So forecast of labor surplus or shortage, either they are surplus, izafidi or shortage ya kambutte. Goal setting and strategic planning, organizational planning, and then program implementation and evaluation. Our first step چې مونږ وویلې چې reviewing the current strategic plan چې هغې کې
مونږ باید هغه د ارګنایزیشنل strategic plan یا organizational plan باید study کو. Strategic plan refers to مونږ مخکې مو ویل چې organization decision about how it wants to accomplish its mission and strategies. مونږ strategies چې دی هغه develop کړي دي او سره کم ورسیږو دې لپاره مونږ strategic planning یا organizational planning کو. What is the future direction of the company and what are the implications of human? The organization کجا میرود، کدام هدف داره و چه رقم او را فولفیل میکنیم. فیوچر چی پلان های داره که ما او را کمپلیت کنیم و هیومن ریسورس در این ضرورت است یا نیست، یا چند نفر ضرورت است، به کدام خاصیت، به کدام ابیلیتیز، به کدام توانایی و کدام سکیلز و کدام کوالیفیکیشنز ضرورت داره. Next is future direction in terms of technology. کدام تکنولوژی برایشان ضرورت است. This is the first step of the human resource planning. It means that in first we will study the organizational plan. لومړی باید د ټول organization plan باید study شي چې څومره خلک پکار دي، کوم ډپارټمنټ ته فیوچر کې زموږ څه پلان دی، کوم میشن ته ځان رسو، هیومن ریسورس ته موږ څومره اړتیا لرو، کوم ډپارټمنټس لرو. نو لومړی باید دغه study شي. دویم دا دی چې reviewing the current human resource situation. موږ سره currently څومره خلک available دي، کوم capacity سره، کوم abilities سره خلک موږ سره شته دي، او څومره زیاتی دي، څومره کمی دی پکې. نو هغه current analysis او current review پکار ده ورته. دریم خبره چې دی هغه forecasting human resource. موږ forecasting کوو، موږ تخمین کوو چې څومره د فیوچر لپاره موږ ته هیومن ریسورس پکار دی. آیا زموږ اوس زیات دي دا به کمو په راتلونکي کې، که نه موږ کم دي موږ به زیاتو. د دې لپاره موږ forecasting کوو. نو forecasting staff demand او forecasting staff supply عرضه ده او تقاضا ده. د ډیماند دغه لپاره forecasting لپاره چې موږ وګورو، موږ څه رقم کولی شو چې موږ خپل forecasting وکړو یا تخمین وکړو چې څومره خلک به موږ ته پکار دي او څومره خلک دي. په دې کې دوه خبرې مهمې دي په forecasting کې. forecasting کې چې دی monitoring current human resource programs and personnel levels، او دویمه خبره investigating future human resource needs and concerns. په مختلفو طریقو سره موږ forecasting کوو چې zero based forecasting دی، bottom up approach دی، mathematical models دی، simulations دی. موږ requirements خایو. zero based forecasting the current level the employees چې دی او the starting of point of determining future staffing needs. It is an analysis of human resource needs. Zero base موږ ته یو forecasting خی، یو thorough analysis خی، یو complete analysis خی چې سره کوم موږ کولی شو موږ forecast یا تخمین وکړلی شو. مختلف approaches دي په forecasting کې. statistical approaches دي چې هغې ته trend analysis وایي، ratio analysis وایي، regression analysis وایي. په judgmental methods کې بیا موږ managerial judgments کوو. نو forecasting کې موږ وایو چې څه رقم تخمین کوو. نو measure customer requirements and hence forecast on revenue and seasonal fluctuations. موږ ته څومره خلک راځي، زموږ fluctuations څومره دی. fluctuations ویلی شي تاو بالا، څه رقم که چېرته هیومن ریسورس تاو بالا کېږي، کسټمر نیډز چینج کېږي، نو څه رقم موږ کولی شو هغې لپاره پلانینګ وکړو. staff turnover زموږ څومره دی، موږ نه خلک څومره وخت کې ولې ځي. turnover means د هغوی تګ او راتګ، ولې ځي د ارګنایزیشن نه، یا termination کېږي یا resignation کېږي یا خلک استعفا ورکوي. نو د هغې لپاره موږ باید ډیمانډ وګورو چې زموږ د ډیمانډ څومره دی په مارکیټ کې. یو سړی ریزاین ورکوي او څومره خلک ریزاین ورکوي. موږ ټرنوور ګورو، د میاشتنۍ او د کلنۍ ټرنوور ګورو چې څومره خلک موږ نه ځي، څومره خلک موږ سره ټرمینیټ کېږي، څومره ریزاین ورکوي، څومره ریټایرډ کېږي.
نو د دې دغه کوو موږ فارکاسټینګ کوو. بله خبره چې دی هغه په د ټیکنیکس کوم ټیکنیکس استعمالوو موږ. نو اول دی expert estimates. موږ خپل د تجربې نه وایو. It will provide the organization with demand estimates based on experience, guesses, intuition and subjective assessment of available economic and labor force indicators. خپل تجربې له لحاظه موږ کولی شو موږ دغه ورکو ورته انالیسیز وکړو چې څه رقم موږ کولی شو خپل اویلیبل دغه د ډیمانډز پوره کړو موږ د ارګنایزیشن، البته د هیومن ریسورس. دویم ټیکنیک چې دغه ټرند پروجیکشن دی. ټرند پروجیکشن means developing a forecast based on past relationship between a factor related to employment and unemployment itself. چې موږ یو فارکاست کوو چې هغه د پاست نه موږ ته ایکسپیرینس شوی وي چې څومره امپلایمنټ و او څومره انامپلایمنټ و. دې لپاره موږ چې دی هغه فارکاسټینګ کوو چې موږ یاره تېره میاشت کې موږ 2-3 کسان د لاسه ورکړو. دغه 2-3 موږ د خپل تجربې او د خپل هغه پاست ریلیشنشپ نه چې موږ سره لري دې ته موږ trend projection وایي یو trend دی. دریم دی statistical modeling, using sophisticated forecasting and modeling technique using factors such as sales, GDP, incomes, etc. and develop mathematical models for forecasting. کوم statistical tools use کوو موږ دې لپاره چې څومره سیلز شوي دي، څومره GDP اضافه شوی ده، څومره انکم شوی دی ارګنایزیشن، د اوورال مارکیټ څومره دی ښه دی، د هغې مطابق موږ بیا د هیومن ریسورس ډیمانډ معلوموو. دریم د ټایپ چې دغه یونټ ډیمانډ دی. The unit manager analysis person by person, job by job needs in the present as well as هر یو یونټ ته، هر یو ډپارټمنټ ته موږ چې دی هغه دغه کوو فارکاسټینګ کوو، د هغې ډیمانډ ګورو چې څومره خلک په کار دي، کوم جابس به راتلونکي کې کریټ کیږي. نو دغه ډیمانډز موږ څنګه رقم پوره کولی شو. دغه 4 میتھډز چې دي موږ عموما یوز کوو. اول ایکسپرټ اسټیمیټس دی چې خپل د ذهن نه ورکوو. دویم دا دی چې یو ریلیشنشپ د پاست سره ورکوو، through past experience ورکوو. دریم statistical models یوز کوو چې دومره شوي دي، دومره GDP اضافه شوی ده، دومره سیلز اضافه شوي دي، دومره انکم اضافه شوی دی، مختلف شیان هغه موږ یو قسم فارکاسټ کوو through statistical model هغه یوز کوو او ډیمانډ ګورو. څلورم خبر دا ده چې یونټ بای یونټ یا ډپارټمنټ بای ډپارټمنټ موږ وګورو چې څومره جابس پکار دي، څومره خلک لرې کول پکار دي. So this is all about the demand. Now how will we forecast supply? Supply can be internal, supply can be from inventory, from past, and from the internal and external. So internal supply means that which current employees might be qualified for the projected openings. نوی project راځي، نوی department خلاصیږي، نو کم خلک qualified دي ورته internally، دې ته موږ internal recruitment ویلی شو. It will determine what kind of employees are currently available in terms of skills, training and necessary for the future, and the major tools to use assess the current supply of employees. The skills inventory پکار ده موږ لپاره، موږ سره ریکارډ د خلکو وي، د امپلایز دننه وي چې کم سکلز دوی کې شته دی، نو هغه انوینټري نه موږ په استفادې سره موږ هغه بیا پروموټ کولی شو، هغه بل ځای کې استخدام کولی شو. In some organization there will be a separate inventory just for managers called a management inventory. بعضې organizations لري but not Afghanistan. other skill inventory څه شی دی، ولې موږ یوز کوو skill to note what kind of skills, ability, experience and training the employees currently have. موږ سره چې کوم employees دي، هغوی کوم trainings لري، کوم skills لري، کوم صلاحیتونه لري، کوم قابلیتونه لري، نو د دې لپاره چې بیا سبا که چېرته په یو پوزیشن خالی شي یا موږ دې ته پروموشن ورکوو، نو هغه خاصیتونو والا چې هغه د هغه پوزیشن سره په کار دی موږ کولی شو هغه هغې لپاره انتخاب کو.
by keeping track of these, the organization can quickly determine whether بیا ډیر اسانه ده of course چې کله مونږ ته معلومه شول چې دغه مونږ لرو دغه سکلز لرو مونږ نو بیا مونږ کولای شو هغه مخکې ووځو او مونږ هغه استخدام کړو. Contents of a skill inventory کله چې مونږ decisions وکړلو to create a skills inventory هم جوړه کړله نو بیا مونږ هغې لپاره پلانینګ کوو او هغه مونږ د هماغې مطابق پروموشن ورکوو یا یې چې د هغه بل وظیفې لپاره ګمارو. کوم انفارمیشن پکار دی په انوینټري کې نو of course name and employee's number, present location, date of birth, date of employment, job classification, the specific skills, the education, the formal education, the schools, the professional qualification, evaluation is رقم و د ارزیابي څه رقم و salary range څه شی دی د objectives څه شی دي د goals څه شی دي او د geographical preferences څه دي کم career لپاره هغه مخکې ځي نو دا ټول انفارمیشن چې دی دا موږ په skills inventory کې سیف کوو او دا د یو مانیجر یو human resource manager سره چې دی هغه ثبت وي. skills inventory کې چې دی data summary دا کم شیان پکار دي so planning, data summarizing the employee's past, data summarizing status of present skills and data that focus on the future. مونږ بیا هغه تحلیل او هغه ارزیابي کوو evaluate کوو چې د past کې څه دغه data او اوس څه حالات دي او په راتلونکي کې به څه حالات دي مونږ یو forecasting کوو. نو د data summary دپاره title and brief job description چې هغه past دپاره دی البته دغه highlighting the position کتل غواړي کوم critical skills دغه په position کې دغه cognitive creative skills سو educational achievements دغه سو significant special projects دغه سو چې هغه complete کړي دي په 5 کلونو past کې یا دغه track record دی means past کې دغه سو track record دی د لپاره مونږ دغه کوو. present skills دپاره مونږ کم components دي هغه components مونږ وایي چې skill related highlights last 3 performance appraisal دغه 3 دغه چې دی performance appraisal چې کم شوي دي هغه کتل دي what the perception of what is done well on present job دغه په دې job کې کم کارونه کړي دي کم competencies use کړي دي دغه skills څه دي او د باره کې د خپل مانیجر یا د لاین سپروایزر چې دی دغه دی څه سکل څه کامنټ دی په فیوچر کې بیا مونږ څه ګورو کریر د ذهنیت څه دی کریر ګول څه شی دی راتلونکي کې به د څه کول غواړي څه به جوړېدل غواړي دې لپاره مونږ دغه سپلای او ډیمانډ چک کوو انوینټري د البته هغه سکلز انوینټري کې مونږ دغه کوو داخلو څه رقم مونږ کولی شو چې skills inventory مونږ maintain وساتو برقرار وساتو. So the first method is data gathering. We will gather the data, we will collect the data and we will update monthly, weekly and yearly or bi-weekly or quarterly and number third is manual or computerize them these kind of through these methods we can maintain the skills inventory. How will we forecast external supply سره کوم کولای شو مونږ بیرونی دا خو اندرونی خبره مونږ کړله اوس راځو بیرونی ته چې مارکیټ نه څنګه رقم اخیستلی شو مونږ ته به د مارکیټ نه خلک پکار وي بعضې وخت زمونږ یا به کسان پوره وي ضرورت نشته دی د دې ته چې د بل ځای نه واخلو یا به کیدلی شي چې دی مونږ نور ډپارټمنټ ته نور امپلایز ته ضرورت لرو نو هغه به بیرونی وي څه رقم مونږ کولی شو نو اول لیبر مارکیټ نه اخلو په آزاد بازار کې مونږ ګورو کم اکنامک انډیکیټرز دي کم کمپټیشن دي کم ویج لیول دی مونږ څومره ویجز ورکوو د هغه کاسټ اف لیوینګ مونږ سره دی د هغه ایجوکیشن لیول څه شی دی انامپلایمنټ لیول څه شی دی یعنی اوورال یو سټډي کوو یو ارزیابي کوو
دویم خبره دا ده چې focus on the availability of potential job candidates in specific occupation. example کم موږ لپاره پکار دی IT لپاره پکار دی human resource finance لپاره under یا over supply شته که نشته دی نو موږ د دغه مارکیټ نه کوو کم د مارکیټ نه راغستلی شو کم طریقې سره موږ کولی شو دا د external supply لپاره د عرضه سره کم موږ ته کولی شي کم decisions چې دي موږ کولی شو چې موږ د پلانینګ لپاره کولی شو دا ویډیو ډیره اوږده شوله دا راتلونکي درس کې به انشاءالله بیا موږ ووایو چې سره کم actions موږ واخلو. For now thank you very much. Thanks a lot. Have a good time. And the next lecture we will be talking about action in decision HR planning. We will also be how to plan to meet the human resource need, and we will study succession planning. Thank you very much from your support and hope you understood it. Thanks a lot. Bye-bye.